د میدان وردګو ولایت لپاره نوی ټاکل شوی والي د کورنیو چارو وزارت د ادارې مرستیال او کفیل له لوري د ولایت کارکوونکو ته ور وپیژندل شو. میدان وردګ د ګران افغانستان یو له لرغونو ولایتونو څخه دی. یاد ولایت کابل ته د نږدېوالي له کبله د کابل ولایت دروازه بلل کیږي. د دغه ولایت لپاره نوی ټاکل شوی والي تېره ورځ د یوې پرتمینې غونډې په ترڅ کې د یاد ولایت ولسونو ته ورمعرفي شو. هغه غونډه چې په همدې موخه د میدان وردګ ولایت په لوی تالار کې د کورنیو چارو وزارت د مشرتابه پلاوي په ګډون جوړه شوې وه، د قرآن عظیم شان څو مبارکو آیاتونو په لوستلو سره پیل شوه. په پیل کې د کورنیو چارو وزارت اداري مرستیال او کفیل ښاغلي مولوي نور جلال جلالي د اسلامي امارت د مشرتابه د حکم پر بنسټ د نوي ټاکل شوي والي د پیژندنې حکم ولوست او نوي ټاکل شوي والي ته یې په چارو کې د لا بریا او هیله څرګنده کړه. ښاغلي جلالي په خپلو خبرو کې د مخکیني فاتح والي د سرښندنو یادونه او قدرداني هم وکړه. د میدان وردګ د ولایت لپاره نوی ټاکل شوی والي صاحب، همدارنګه د میدان وردګ ولایت مخکنی فاتح د دې ولایت چې په ډیرو ځایونو کې مختلفو ځایونو کې لوی لوی مسؤلیتونه کړي دي، د ټولو ملګرو په اجازه د ټولو نه مخکې درته د ریاست الوزرا د هغې نه وروسته د افغانستان د اسلامي امارت د داخله وزارت سرپرست وزیر خلیفه سراج الدین صاحب د هغې سلامونه عرض کوم. ورونو، دې کې شک نشته دی چې د الله رب العالمین انعامات لا تعد ولا تحصى دي. د الله انعامات په شمیر کې نه راځي، خو د ټولو نه د سر نعمت مهم نعمت امن دی. الله رب العالمین په خصوصي انعام سره مونږ تاسو دا ټول ملت په دې نعمت باندې ونازولو. زه فقط دومره د داخله وزارت یعنی یو قاصد په شکل باندې دې ته راغلی یم چې زوړ فاتح والي رحم الله محمود صاحب زه پیژنم، د ډېر وخت نه پیژنم، قربانۍ راته معلومې دي، استعداد یې راته معلوم دی. والله زه خو په استعداد باندې افتخار کوم. ما ډېرو ځایونو کې ویلي دي هغې ته الله تعالی ښه استعداد ورکړی دی. مختلفو ځایونو کې 4-5 ولایتونو مسؤل پاتې شوی دی. په دغه سختو کړاوونو کې دغه فتنې په جنګونو کې د داعش په دیو کې لوی لوی مسؤلیت ادا کړی دی. هغې دپاره به مشرانو په نظر کې وي ممکن د دې نه یو ګران سخت خدمتو ته حواله کړي. فلحال چې څوک والي صاحب دلته مسؤل معرفي کېږي، امین جان حاجي صاحب هغه هم ملګرو د هغې استعداد هم ملګرو نه پټ نه دی. د هغه مجاهده تکلیف لغمان کې والي په مختلفو ځایونو کې ولایتونه کړي دي. بیا اوږده موده دغه شاقه مابس تېر کړی دی او زه په دې باندې یعنی یقین مې دا دی چې هغه په دې نظام ډېر زوړېدلی، ډېر کړېدلی دی، محبسونه یې تېر کړي، تکلیفونه یې تېر کړي دي. هغه به انشاءالله دې ته 100% کې متوجه. ورونو، زه خپلې خبرې نه اوږدومه، فقط دومره چې د تللي هغه والي صاحب چې مخکې د دې ولایت فاتح و، هغه ځایونو کې چې د ډوډۍ یو ځای خوړه او چای بل ځای څښه، د خوب له بل ځای ته د چاپو د تکلیفونو او د زحمتونو نه د وجې نه او ستړي وګاللې. الله تعالی نه غواړم الله تعالی یې د دې ستړي قبول کړي او بل ځای کې د الله تعالی ښه خدمت واخلي. هغه څوک چې نوی راغی، هغه مسؤلین، هغې ته د ښه خدمت دعا کوم. ټول به موږ تاسو ته دعا کوو چې الله تعالی د ښه خدمت توفیق ورکړي، د دې ابتلا نه الله تعالی کامیاب وباسي. موږ تاسو ټولو ته د الله تعالی د امتحان کې د ښه خدمت توفیق راکړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. د کورنیو چارو وزارت کفیل دغه راز د مجاهدینو په لیکو کې د تصفیه او پاکوالي په اړه هم خبرې وکړې او په دغه برخه کې یې مسؤلینو ته لازمې سپارښتنې وکړې. وروسته د کورنیو چارو وزارت د اداري معین د دفتر رئیس ښاغلی شیخ القرآن والحدیث مولانا محمد طاهر د غونډې ګډونوالو ته د ښه راغلاست ترڅنګ د مجاهدینو په کړنو او لاسته راوړنو خبرې وکړې. زیاته کړه د ولایت دنده د ولسونو پر وړاندې یو دروند مسؤلیت دی. د الله انعامات ډیر دي، خو مهم یې امن دی چې موږ او زموږ کړېدلی ملت اوس په دغه انعام نازول شوي یو او د الله پاک شکر ادا کوو. ورونو، دلته موږ او تاسې ناست یو، دا ملت زموږ او ستاسو دی.
زمونږ او ستاسو د شفقت منتظر دی. کونډې لرو، یتیمان لرو. قسم دی په کابل کې چې جوماتونو ته ورشي دلته راته پته نه لګېږي. هلته چې جومات ته ورشي زمونږ خپې ابله او ببرسري ماشومان چودلې خپې او چودلې شونډې خلکو ته د سوال لاس اوږدوي. جوماتونو ته د دې دپاره ځي. او ډېره د پیغور خبره دا ده چې یو ځوانه خور زمونږ هغه لګیا ده د جومات مخې ته د پردو سړو بوټان پالش کوي. کونډې لرو، یتیمان لرو. په کار دا نه ده چې دا کم اسباب زمونږ او ستاسو لاس له راغلي د مسؤلیت په شکل کې، د نورو اجناسو وسایلو وسایطو په شکل کې، چې دې کې خدا نخواسته مونږ ملت ته یا الله جل شانه ته مجرمین شو. اخر کې د محترم والي صاحب چې کوم الوداع اخلي د هغوی د کړو خدماتو د قربانو چې د الله د دین دپاره د دې ملت دپاره ورکړي دي د هغې د قبولیت دعا غواړم. او محترم حاجی امین جان صاحب چې نوی والي دلته مقرر شو د هغه دپاره بهترین ملګري او د کار ښه موافقیت غواړم. ورپسې د میدان وردګو ولایت مخکینی فاتح والي مولوي رحیم الله محمود خبرې وکړې او د څه باندې 3 میاشتو ماموریت په لړ کې ولسونو ته د خدمت په موخه په خپلو کړنو رڼا واچوله او د تېروتنو عذر یې وغوښت. موږ تاسې مکلف یو په اطاعت باندې او د دې نظام کامیابی هم په اطاعت باندې راځي. کامیابی د ټول نظام، ساتنه د نظام، دا ټول په اطاعت باندې راځي. نو موږ تاسو ته د الله تعالی د دې اطاعت او د دې نظام د ساتلو توفیق را په نصیب کړي. موضوع دا ده دلته نن چې موږ دلته څه وخت راغلي ولو د خدمت لپاره لېږل سوي وو. نو دغه خدمت خو لکه څنګه چې هغه حق ده چې دلته ولس په موږ باندې کوم حق درلود دی یا مجاهدینو پر موږ باندې کوم حق درلود دی، نو هغه حق خو موږ ادا کړی نه ده. انسان د عجز د خامخا تقصیرات راڅخه سوي دي او الله تعالی څخه معافي غواړو، بیا له مجاهدینو څخه او بیا له دې ټول ولس څخه معافي غواړو. او ځکه دا یو عبادت ده. عبادت کې خامخا شیطان له سره وي، تقصیرات کې راځي. نو په عبادت کې خو یو وخت په عبادت باندې فخر کول پکار نه وي، ریا کې راځي. نو خامخا به هر وخت سړی عاجزي له عبادت سره ملګري کوي، بیا به الله تعالی ته امید لري چې الله یې قبول کړي. د نوي کار امین جان رئیس صاحب ته د دې مسؤلیت مبارکي ووایو او له الله تعالی څخه توفیق ورته غواړو او اطمینان ورکوو چې الحمدلله په دې ولایت کې دا ولایت زموږ په کوشش نه، الحمدلله د دې ولایت ولس او مجاهدین ټول ډېر نیک خلق دي. دلته الحمدلله جنایي پیښې بیخي کمې دي. تقریبا که سړی ووایي چې په ګوندې که په بل ځای کې 20% پیښېدلې دلته 15% هم نه پیښېږي. نو دا ټول ولس الحمدلله اصلاح ولس ته او یو لاس ولس ته، د نیکې عقیدې والا ولس ته، مجاهد ولس ته، مجاهد پاله ولس ته، مجاهدین نیک مطیع مجاهدین دي. نو انشاءالله اجسا به دلته نه ستړی کېږي. ډېره پریشاني او دغسې ستړیا چې هغې سره پریشاني ملګري وي دا به نه وي ورسره که خدای کولی وو. نو له الله تعالی څخه د ښه خدمت توفیق ورته غواړو چې الله تعالی د ښه خدمت توفیق درته ورکړي. د غونډې په لړ کې د میدان وردګو ولایت لپاره نوي ټاکل شوي والي حاجي محمد امین جان هم خبرې وکړې او په صفوفو کې د پاکوالي په موخه مشرتابه پلاوي ته ډاډ ورکړ. د دغه راز د مخکیني والي کړنې وستایلې او له دوی نه یې په چارو کې د کومک او معاونت غوښتنه وکړه. محترمو د میدان وردګ علما کرامو او د تیر والي څخه چې هغه الحمدلله د میدان وردګ ولایت یو هغه ولایت ته په ټولو ولایتونو کې چې الحمدلله ټولې ولسوالۍ الحمدلله په جنګ باندې ونیولی سوې او الحمدلله ښه غیرتمند مجاهدین لري او شیخ صاحب محترم مولوي صاحب رحم الله چې ډېر تکلیفونه یې ګاللي دي او په ننګرهار کې غټ خدمتونه ادا کړل او دلته الحمدلله خدمتونه ادا کړي دي. خدای پاک دې دا ټول خدمتونه قبول او مقبول وګرځوي او الله تعالی دې د ښه خدمت کولو توفیق آینده ورته په نصیب وګرځوي. دلته موږ راغلي یو قمندان یمنیه نه له معاون صاحب نه الحمدلله هغه شیخ ده، شیخ الحدیث ده او له نورو څومره مسؤلین چې دي له هغو ټولو نه دغه زه درخواست لرمه
چې له موږ سره په دغه کار کې په ښه طریقه باندې اخلاص سره وکړي. د موږ له طرف نه خاص خبره نشته، نو نور علما به هم خبره کوي. نو ټولو مجاهدینو ته په ډېر احترام سره درخواست کوم او هیله ځینې لرم چې له موږ سره په خپل دغه مسؤلیت کې له موږ سره خپل همکاري وکړي. وروسته د میدان وردګ ولایت امنیه قماندان شیخ محمد شریف حلیمي خبرې وکړې او د مخکیني فاتح والي د مدبرانه کړنو یادونه یې وکړه. ښاغلي حلیمي د لا ښه امنیت پر راوستو کې نوي ټاکل شوي والي ته د هر راز همکارۍ ډاډ څرګند کړ. الحمدلله حاجي محمود صاحب استعداد د مولوي صاحب رحیم الله محمود صاحب د مولوي عبدالمنان محمود صاحب دې قربانۍ یقیني غټې قربانۍ دي. اولین د وخت هم څه اشارات ورته وشول، د نورو ځای جنګونه، د نورو ځای کې فوسي فتح کېدل، ولسوالۍ فتح کېدل، د دغو ځای سره ډېر تفاوت درلوده. دا د کابل دروازه وله، دلته د یوې ولسوالۍ فتحه د نورو د یوې فوسي فتح د بلې ځای د ولسوالۍ نه مهمه وه دښمن ته. دښمن دومره پې باندې ویرېده. نو الله جل وعلا شانه د دې قربانۍ ورته قبول کړو. د موږ ولس ډېر ځنې راضي دی، د موږ مجاهدین ډېر ځنې راضي دي، موږ ډېر ځنې راضي یو. دوی په قربانیو که زه بحث کړم نو دغه به زه ډېر وخت وغواړي. د غونډې په پای کې د میدان وردګ ولایت نوي ټاکل شوي مرستیال والي ښاغلي شیخ الحدیث مولوي شیر احمد هم خبرې وکړې او مجاهدینو ته یې د ولسونو لپاره د لا ښه خدمت لارښوونه وکړه. موږ او تاسو کوشش وکړو چې خلک متحد سي، موږ او تاسو د هغوی منځ کې عدل پیاده کړو. د عدل په نتیجه کې به انشاءالله زموږ او تاسو نظام استحکام پیدا کوي، بقا به پیدا کوي او دا نظام به قوي ګرځېږي. د همیش لپاره به انشاءالله هغه دلته په جاري کېږي او خلک به له هغه نه استفاده کوي او هغو ته به ګټه رسېږي. غونډه ولسونو ته د خیر د دعا په کولو سره پای ته ورسېده.